ولا ساجي ضرور اچھا دو کا کڑے ما یار ولا گڑ می اگے سے دے او چا گڑ را کڑے دا اولان دی اور پوری اگے گنڈلی دی زوم را را میان دی شی میرا او سو سادل تما تو گور چ گور ما بس واڑ دی گن واڑے زغلی را زغلی نو وڑو چ زغلو ل زغلو ل لان دی تیرو اگے پری ہو سی دی و واڑ را ل باسا او سا گڈ اگے پری ہو دی شوفو کته استاد هغه پورې اگې نه وی اگې لاس کې اخستی.